बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम डियर स्टूडेंट नन زمونږ چې کوم ټاپک دی نو هغه دی هلیکاپټر لفټینګ چې کوم هلیکاپټر دی د لفټ اف کیږي څنګه نو فرست اف آل چې کوم هلیکاپټر دی د چې کله انجن اکټیویټ شي نو د هغه انجن د اکټیویشن نه پس د چې کوم راوټر دی بلیډز هغه روټیشن شروع کی چې کله هغه روټیشن شروع کی نو دا ایر مالیکول چې دی هغه په ډاونورډ ډایرکشن کې هغه موو کوي یعنی هغه په ډاونورډ ډایرکشن کې پوش کوي چې کله دا په ډاونورډ ډایرکشن کې د ایر مالیکول پوش کوي نو په دې باندې د اپوزیټ ډایرکشن کې یعنی په اپورډ ډایرکشن کې اکارډینګ ټو نیوټن تھرډ لا یو لیفټ اپ فورس چې هغه اپلای کیږي دغه لیفټ اپ فورس چې کوم ایکویشن چې په دې سینارو کې موجود دی چې L is equal to half rho a v square CL نو دلته کې L چې دا لیفټ اپ فورس دی half چې دا ایکویشن کانسټنټ دی رو چې دا ډنسټي اف ایر دا چې کومره ایر مالیکول چې هغه د راوټر پوش کوي په ډاونورډ ډایرکشن کې A چې دا ایریا اف د راوټر د بلیډز چې کوم ایریا دا هغه دا V چې دا هغه سپیډ دی په کوم سپیډ سره چې دا ایر په ډاونورډ ډایرکشن کې پوش کوي او په دې کې CL چې دی نو دا لیفټ اپ کانسټنټ یا لیفټ اپ کوفیشنټ دی اوس چې کوم لیفټ اپ فورس دی هغه ډایرکټلی ریلیټډ دی ډنسټي اف ایر ته ایریا اف د راوټر ته او دغه شان سپیډ سره په کوم سپیډ سره دی د ایر په ډاونورډ ډایرکشن کې پوش کوي نو دومره په باندې لیفټ اپ فورس چې هغه سی وایي